د واورا او بارانونو په پیښو کې د شاوخوا 300 کسانو مړینه. په زابل کې د وسلوالو لخوا د تښتول شوي 300 کسانو د خوشې کولو هڅې. په ګډه د قومي متنفذین مشرانو صاحبان او جهادي قمندانانو ته وظیفه ورکړه چې څو ورشي دغه مسله په منځ کې منځګیري وکړي. او د نړۍ په سترو قدرتونو د ایران د اټومي پروګرام په مخنیوي د پاتې راتلو له کبله د اسرائیلو نیپاټ. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن پنجشنبه د روان مریز کال د کب 15 او د 2015 میلادي کال د فبروري 26 نیټه ده. د خبرونو تفصیل: په پنجشیر کې د واورو د ښویېدو په پیښو کې د مړو شمیر 200 کسان ته ورسید. د پنجشیر ولایت مسؤلین وایي خلکو ته په پریان او حصه اول او حصه دو ولسوالیو کې تلفات اوښتي دي. د پنجشیر ولایت د سرپرست په وینا مرستې او د ژغورنې عملیات پڅ روان دي. د هغه په وینا نن د دغه ولایت په آستانه ولسوالۍ کې هم برف کوچ و کسان مړه کړي دي. زموږ خبریاله فراهناز فروتن چې دغه ولایت ته د رپورټ چمتو کولو لپاره تللې ده، په دې اړه به وروستي جزئیات په روان خبری سرویس کې تاسو ته وړاندې کړي. څو ورځو پرله پسې اورښتونو د هېواد په 14 ولایتونو کې زیانونه اړولي دي. له زیانمنو ولایتونو څخه د آریانا نیوز د رپورټونو له مخې په دغو طبیعي پیښو کې شاوخوا 300 کسان مړه او خلکو ته یې سخت مالي زیانونه اړولي دي. ډېر تلفات په پنجشیر کې خلکو ته اوښتي دي. روان ژمی په پیل کې خلک یو ځل بیا د وچکالۍ په فکر کې کړل، خو د دغه موسم په وروستۍ میاشت کې واورو او بارانونو له خلکو لاره ورکه کړه. په یو شمېر ولایتونو کې برف کوچونه راغلي او لارې تړل شوي دي. له پیښو سره د مبارزې ادارې مسؤلین وایي چې وروستۍ ورښتونه په 14 ولایتونو کې خلکو ته ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. د هغو په وینا له 120 زیات کسان مړه شوي او یو شمېر ټپیان شوي دي. د دغه ادارې مسؤلین وایي چې پیسې په واک لري، خو ناامني او د وسایلو نشتوالي له ځپل شویو خلکو سره د دوی لاسونه لنډ کړي دي. بعد کافی مواد غذایی داریم و 100 میلیون افغانی پول دولت افغانستان در این بخش اختصاص داده که ما اجازه میتونیم استفاده بکنیم و مؤسسات ملی و بین المللی با ما همکار است در این رابطه همکاری کمک های خوب کرده. و اما ما اونچه مشکل داریم در عدم وسایل مجهز جستجو و نجات که تشخیص کنند که زیر برف چند نفر زنده هست، چند نفر قابل نجات هست، چند نفر از بین رفته. د ولایتونو د چارواکو د شمیرو له مخې په پنجشیر کې 200 کسان، په بدخشان کې 40 کسان، په پروان کې 10 کسان، په نورستان کې 11 کسان، په بغلان کې 4 کسان او په تخار کې 3 کسان مړه شوي دي. له نور ولایتونو نه دقیق شمیرې نه دي ترلاسه شوي. د بدخشان چارواکي وایي چې په مرکز کې خوراکي توکي شته، خو د الوتکې د نشتوالي له کبله نشي کولی زیانمنو سیمو ته مرستې ورسوي. با 4 ولسوالی دیگر که باقی میماند هلیکوپترها پلان شده، انشاءالله قریب مواد غذایی و غیر غذایی را به منطقه انتقال میده. دی هواپیژندنې د ادارو او انټرنیټي پانو د وړاندوینې له مخې به راتلونکې اونۍ کې هم له باران او واورې سره مل وي. د هېواد په بېلابېلو سیمو کې د طبیعي ناورین له امله بالاخره څو کسانو ته زیان اوښتی، چې په هغې کې تر ټولو ډېر زیان او تلفات په پنجشیر ولایت کې اوښتي. ویل کېږي په دغه ولایت کې 200 کسان د دغه طبیعي ناورین په پایله کې مړه شوي دي. راسره په سټوډیو کې زما همکار فراهناز فروتن چې پنجشیر ولایت ته تللی او په دې اړه وروستي جزئیات له موږ سره شریکوي. فراهناز، تاسو څخه ښه راغلاست. وایم تاسو ښه راغلی له پنجشیر ولایت څخه. تشکر. سلام به شما و سلام به بیننده های آریانا نیوز. فرناز، تاسو پنجشیر ولایت ته تللي وي، هلته د تلفاتو د غرض د وروستیو کومکونو مرستو رسولو په اړه وروستي رپورټونه څه و؟ دلته خلکو کوم نظریات درلودل؟ بله، همونطور که خودت گفتی عباسین، برفکوچه های اخیر در اکثر مناطق افغانستان به ویژه پنجشیر آسیب های زیاد مالی و جانی را بر مردم ای ولایت زده که گفته میتونیم نزدیک به 200 تن
در پنجشیر کسانی هستند که جان خود را در این رویداد از دست دادن و حدود 50 تن دیگه زخمیان این رویداد هستند و تعداد نامعلومی از افراد در زیر برف ها هنوز خوابیده ماندند و تا هنوز نتانسته حکومت افغانستان با اونا دست پیدا کنه و یا جسد های اونا را بیرون کنه و یا اگر زخمی هستند اونا را به بیمارستان انتقال بده. بیشترین آسیب که رسیده به مناطق پرنیان پنجشیر و بیشتر مناطق شمالی پنجشیر که پرنیان بیشترین آسیب در خودش داره و تا حدودی که عباسین ما تلاش کردیم تا بتانیم به پرنیان خود ما را برسانیم، ولی متاسفانه به علت برف کوچای زیادی که در روی جاده ریخته بود نتانستیم تیر شیم از خیابون. هغه څه ده چې په ذهنونو کې پوښتنې راولاړې وي، په د افغانستان په مجموعي ډول باندې مواصلاتي لارې هغه ډول نه دي چې باید اوسیږي. له بلې خوا که انده که واوره اوریږي یا یو بل طبیعي آفت راشي، نو دلته بیا دغه لړۍ بیخي غوڅه شي. دغه سیمو ته چې تاسو یې اشاره وکړه، دا تقریبا د پنجشیر لرې پرتې ولسوالۍ دي او دیو ته رسیدګي به ستونزمنه وي. د مرستو ډول څه ډول و؟ یوازې په موټرو کې دغه مرستې رسیږي که نه هوایي مرستې هم موجودې دي هلته؟ لنډ لنډ معلومات کراکړئ فرانس. چرخبال های از طرف حکومت افغانستان به پنجشیر فرستاده شدند و این چرخبال ها تلاش میکنند تا مواد اولیه و کمک ها را برای زخمیان برسانند و یا کسانی که نجات پیدا میکنند اونها را بر مرکز بیارند تا در اوج درمان شوند. و همونطور که خودت گفتی، والی پنجشیر از کمبود تجهیزات و امکانات به خاطر نجات کسانی که هنوز زیر برف ها هستند حرف میزنه و تا زمانی که ما در پنجشیر بودیم نگرانی ها از بابت ازی بود که یک تعداد امکان داره در زیر برف ها زنده باشن، ولی تعلل در کار و نبود امکانات حد اکثر میتونه باعث ازی شود تا اونا جان خود از دست بدن. دیر زیاد تمرکز فراناس کرمودان. زما همکارا فراناس فروتن و چې پنجشیر ولایت ته تللی و، له دې ځایه وروستي معلومات له دوی سره دا و چې د مرکزي حکومت لخوا هم تر یو حده پورې هڅې روانې دي، خو هلته بیا والي ویلي دي چې دغه مرستې تر اوسه پورې پڅې دي. خبرونو ته له زابل ولایت ته دوام ورکو. د زابل او غزنی ترمنځ سیمه کې تښتول شوي مسافر د زابل خاک افغان ولسوالۍ ته لیږدول شوي دي. د زابل چارواکي وایي چې د دغو کسانو د راخوشي کولو په موخه هڅې روانې دي. په زابل کې چارواکي وایي دا کسان د هغو وسلوالو لخوا تښتول شوي چې ډېر یې بهرنیان دي. چارواکي وایي د غزنی او زابل دیرش قومي مشرانو هڅه کوله چې دا کسان راخوشي کړي. بشیر احمد فیضان په دې اړه په دې رپورټ کې وروستي معلومات راټول کړي. د زابل خاک افغان ولسوالۍ چې له لسو کلونو را په دې خوا د دولت له ولکې بهر ده، د وسلوالو طالبانو لپاره په خوندي ځای بدله سوې. د زابل چارواکي وایي چې تښتول شوي مسافر د خاک افغان ولسوالۍ ته لیږدول شوي او له بهرنیو وسلوالو سره دي. د زابل د امنیه کماندان وایي د زابل او غزنی ولایتونو نږدې دیرش قومي مشران په دې اړه هڅه کوي چې دا کسان راخوشي کړي. موږ د شاجوی څخه په دغه ارتباط باندې سپینګیري تقریبا په تعداد شلو کسانو، د جاغوري څخه په تعداد لس کسانو، جاغوري انګوري څخه په ګډه د قومي متنفذین مشران مولوي صاحبان او جهادي قمندانان ته وظیفه ورکړه تر څو ورشي دغه مسله په منځ کې منځګیري وکړي او دغه موټرو دغه دیرش کسو سرنوشت معلوم کړي. د دې ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي هم وایي دا مسافر په دغه ولسوالۍ کې له هغو وسلوالو سره دي چې په بهرنۍ ژبه خبرې کوي. همین افرار کتاق ده، د کندي پوش تاق ده، بردت به نام دایش د ولسوالۍ خاک افغانه، د بین ولسوالۍ خاک افغان و سایګاز د یک منطقه چکنک موږ د چکنک برده یاره د علاقه کې اوس پیالندې دالت دی. دا بعضې د کوم خلک چې له دغه راغلي دي، له وزیرستان خلک راغلي دي، دا خلک طالبانو ټول وجود لوسي، دا خلکو دورې به ولي دي او د خلک پسې ورغلي دي. انشاءالله امید لرم چې دا خلک به راخلاص شي، ولي اخواته هم خلکو اچولي چې دا بېګناه خلک دي. په ورته وخت کې د زابل ولایت سرپرست بیا وایي چې دوی د دغه کسانو د راخوشي کولو لپاره د ټولنیزو لارو څخه کار اخلي تر څو خلک د دغه ډلې له منګولو څخه راخلاص کړي. او د دغه خلکو د مسؤلیت لپاره موږ چې کوم تدابیر مو لوسه کېږي او موږ انشاءالله په هغې ټولو لارو باندې کار، ولې موږ هم په نظامي لحاظ باندې ورباندې کار کوو او هم په ټولنیز ډول باندې. 15 ورځې وړاندې د زابل او غزنی ترمنځ سیمه کې وسلوالو له دوو موټرو څخه دیرش مسافر کوز او نامعلوم لوري ته یې وتښتول. حکومت تر اوسه د نړیوالو مرستو د لګولو لپاره روڼ میکانیزم نه دی جوړ کړی.
یو شمیر اقتصادي کارپوهان له حکومت غواړي چې د نړیوالو متحدینو مرستې د افغانستان په زیربنایي برخو کې ولګوي. په همدې حال کې د امریکا په مرستو د څار اداریا سیګر په یوه ریپورټ کې لیکلي چې ولسمشر اوباما د افغانستان د بیا رغونې لپاره د نورو څه باندې 15 میلیارد ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده. د سیګار د خبرو شوی راپورونو له مخې متحده ایالاتونو د افغانستان په بیا رغونې 1.2 میلیارد ډالر لګولي. په وروستۍ کې دغه څارونکي بنسټ لیکلي، ولسمشر اوباما افغانستان ته د څه باندې 15.3 میلیارد ډالر مرستې غوښتنه کړې ده چې 1.5 میلیارد ډالر پراختیایي چارو ته بیل شوي، خو 3.8 میلیارد ډالر په دفاعي برخه د افغان ځواکونو د تجهیز او روزنې په چارو مصرفېږي. افغان سیاسي کارپوهان ټینګار کوي چې په هیواد کې د نړیوالو مرستو زیاته برخه په روڼ ډول نه لګیږي او د بنسټونو مسؤلینو پکې درغلي کړې ده. مسئولیت استفاده از کمک های جامعه جهانی در افغانستان است که باید به شکل درستش مدیریت شود. اگر باز هم مدیریت درست صورت نگیره و شفافیت در مکانیزم خود از کمک ها وجود نداشته باشه، میتونه که با مو مشکلات و مو تجربه تلخی که ما در 13 سال گذشته داشتیم، عدم یا ضعف مدیریت در راستای مثلا سازی شدن پلا یا کمک های جامعه جهانی میتونه که سرنوشت با مو مشکلات قبل داشته باشه. زین نور بیا د افغانستان د متحدینو مرستې دغه هیواد ته مهمې بولي او ټینګار کوي چې د اقتصادي زیربناو د پراختیا لپاره باید یو روڼ میکانیزم جوړ شي. هر میزان کمک از طرف جامعه جهانی بر افغانستان میتونه فرصت باشه برای اینکه ما در قالب از او پروژه‌های توسعه‌ای خود پیش ببریم و بتونیم در بخش‌های زیرساختی از ما استفاده بکنیم. مخکلدی هم سیگار په افغانستان کې په لوړو لګښتونو او د پیسو په بې ځایه لګولو اندېښنې ښودلې وي. د مدني ټولنې ځینې بنسټونو د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون د جوړېدو په پریکړه کې ځنډ وغانده. د افغانستان د ټاکنو د څار مؤسسې له آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې او د خط نو سازمان د یوې ګډې اعلامیې په خپرولو سره د دغه کمیسیون د ژر جوړېدو غوښتنه وکړه. د دوی په باور په ټول ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو له راوړلو پرته ټاکنې ترسره کول د افغانستان د خلکو په حق کې ستره جفا ده. د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون په جوړېدو کې د ملي یووالي د حکومت لخوا ځنډ او په دې برخه کې د فرمان لاسلیک سختې نیوکې راپارولې دي. د افغانستان د ټاکنو د څار مؤسسې له آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې او د خط نو سازمان د یوې ګډې اعلامیې په خپرولو سره په دې برخه کې د ځنډ د علت په اړه د توضیحاتو غوښتنه کړې ده. ما در ادامه ابراز نگرانی پیرامون تأخیر در ایجاد کمیسیون اصلاحات انتخاباتی از سوی حکومت وحدت ملی، خواهان وضاحت و شفافیت در مورد علت تأخیر در ایجاد کمیسیون و عدم شفافیت در نحوه عملکرد احتمالی، ساحه کاری، مدت زمان کاری و ترکیب اعضای این کمیسیون هستیم. دوی ټینګار کوي چې افغان حکومت باید ضمانت ورکړي چې دغه کمیسیون پریکړه به اجرا کیږي. در ضمن از اینکه ما خواهان نقش بارز جامعه مدنی در ترکیب اعضای کمیسیون هستیم، بلکه حمایت قوی حکومت در ارتباط به اجراءاتی کمیسیون خواهان هستیم. اتو نشه که کمیسیون ایجاد شود که فعالیت خود آغاز کند، طرحهای پیشنهادی ایراد کند، ولی این تنها روی کاغذ بانه و در عمل هیچ اقدامی صورت نگیره. په قوانینو کې هرارخیزه څېړنه د کمیسیون د غړو او ټاکنیز سیستم کړنې هم د مدني ټولنو د بنسټونو غوښتنې دي. بدون آوردن اصلاحات لازم در پروسه انتخابات و در نهادهای انتخاباتی، رفتن به یک انتخابات دیگر جفا در حق مردم افغانستان است. به این دلیل که مردم اعتماد نسبت به انتخابات در افغانستان بعد از این نخواهند داشت و با این وضعیتی که کمیسیون های انتخاباتی دارند و همچنان مشکلاتی را که گذشت، این مشکلات و چالش ها سبب خواهد شد تا مردم در صورت وسیع در انتخابات پارلمانی شرکت نکنند. د ولسمشر ویاند وایي د کمیسیون په جوړېدو کې ځنډ له دې امله دی چې په دې برخه کې نورو سره مشورو ته اړتیا ده. این مشاوره ها بر یک چند روز دیگه هم ادامه پیدا بکنه تا ترکیب و ترکیب کمیسیون و لایه وظایف کمیسیون روشن و واضح شود و بعد از او در این رابطه اقدامات بعدی صورت خواهد گرفت. تکل شبه بعد دغه کمیسیون د جوړېدو فرمان د چهارشنبه پورې لاسلیک شوی وای، خو اوس ویل کیږي چې دغه فرمان به راتلونکې اونۍ لاسلیک شي. اسرائیل په بې صبرۍ سره د ایران د اټومي پروګرام د درولو حواس پالي. دوی په سترو قدرتونو باندې سختې نیوکې کوي، وایي چې د دغه پروګرام په درولو کې پاتې راغلي دي. دا نور بهرني خبرونه هم تر یوې لنډې دمې وروسته تاسې د خبرونو دوام ته راولم.
د افغانستان د خصوصي بانکونو ټولنه وایي د خپلو قرضونو په بدل کې د ترلاسه کړیو ملکیتونو د پلورلو لپاره باید ورته د افغانستان بانک لخوا ځانګړې محکمه جوړه شي. خو د افغانستان بانک چارواکي بیا وایي چې د خصوصي بانکونو د ټولنې دغه غوښتنه له اساسي قانون سره په ټکر کې ده. دوی وایي د بانکي اصولو پر اساس که ورکړل شوی پور د پوروړي لخوا پر وخت ونه رسیږي، بانکونه له ستونزې پرته ملکیتونه سمدستي پلورلی شي. نور حال یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې وګورئ. د خصوصي بانکونو د ټولنې رئیس احمد سیار قریشی وایي چې ډیری افغان سوداګر له خصوصي بانکونو څخه پورونه نه اخلي. دوی وایي د افغانستان بانکونه په ځینو وختونو کې د پور په مقابل کې د خلکو ملکیتونه اخلي، هغه بیا په ټاکلي وخت نشي پلورلی او د خپلو پیسو د ترلاسه کولو په برخه کې له ستونزو سره مخ وي. اگر دو کورت مخصوص هینجا ایجاد شوه و این حالت ارزیابی و ریکاوری سرعت بخشیده شوه، ما متوکل هستم که بانک ها به می اراده هستن که اونا سرمایه گذاری کنن، چون خود نهاد مالی یک نهاد به شکل چریتی نیست که اونا میخواین که پول به دست برن و دوباره پس رو سرمایه گذاری کنن. خود افغانستان بانک چارواکی وایي چې د خصوصي بانکونو ټولنې دغه غوښتنه د اساسي قانون خلاف ده او زیاتوي چې که په ټاکلي وخت ورته پورونه ونه رسیږي نو کولی شي چې په ضمانت کې ورکړل شوي ملکیتونه وپلوري. ځانګړې محکمه قانون اساسي د افغانستان اجازه نه ورکوي. دوه او درېمه خبره دا ده چې تاسو به د دنیا د نورمونو سره یو ځای ځئ که دنیا نه جدا ځئ. کله تضمین محکمې ته شو په امریکا کې محکمه کلونه نیسی، په افغانستان کې خو لا قانون هم پیشبینی کړی او د سترې محکمې د عالي شورا تصویب هم دی چې په ظرف د یو میاشتو کې چې اسناد پوره شو محکمه باید خپله فیصله ورکړي. د افغانستان بانک مسؤلین وایي خصوصي بانکونه باید کورني ظرفیتونه لوړ کړي سو په دې برخه کې د بهرنیو کادرونو پر ځای افغانان وګمارل شي. د کرکټ په نړیوال جام کې افغانستان د لومړي ځل لپاره بریا ترلاسه کړه. دا او نور سپورټي خبرونه هم په خبري ساعت کې را شاملو، خو تر هغې مخکې د خبرونو دوام. په نړیوال جام کې د افغانستان لومړۍ بریا، افغانستان په یوې حساس او له هیجان ډکه لوبه کې سکاټلند ته ماتې ورکړه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د 2015 کال په نړیوال جام سیالیو کې په خپلې درېمه لوبه کې سکاټلند ته په ماتې ورکولو سره وتوانې چې په نړیوالو سیالیو کې خپله لومړۍ بریا ثبت کړي. دغه سیالۍ چې نن سهار وختي د نیوزیلینډ په دندین ښار کې د سکاټلند په بیټنګ سره پیل شوه، په 500 آورونو کې افغانستان لپاره 211 منډې هدف وټاکه. په داسې حال کې چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په لومړیو 15 آورونو کې خپل و لوبغاړي له لاسه ورکړل، خو د افغانستان د دوو لوبغاړو دولت زدران او حمید حسن کلک دریز او په وروستي آور کې د شاپور زدران غوره بیټنګ افغانستان 211 منډو ته ورسوه او افغان لوبډلې د نړیوال جام په درېیمې لوبې کې خپل تجربه لرونکی سیال سکاټلند له ماتې سره مخ کړ او په نړیوال جام سیالیو کې خپله لومړۍ بریا تجربه کړه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په خپلو تیرو دوو لوبو کې له بنګلادیش او سریلانکا نه ماتې منلې وه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به په راتلونکې اونۍ کې خپله څلورمه لوبه د چهارشنبې په ورځ د پیاوړې او کوربه د استرالیا له لوبډلې سره خپله سیالۍ پیل کړي. په دې سیالۍ کې افغانستان د دې بریا په ترلاسه کولو دوه امتیازونه هم ترلاسه کړي او له سکاټلند، سریلانکا او انګلیس نه مخکې دی او په بي څلورم ګروپ کې ځای لري. په داسې حال کې چې کرکټ په نړیوالو سیالیو کې یو ښه پرمختګ وکړ، خو تکواندو له زوړ حالت سره مخامخ ده. روح الله نیکپا چې د اولمپیک له نړیوالو سیالیو د لومړي ځل لپاره افغانستان ته مډال راوړی و، له دغه هیواد نه د خپل وتو مسئله د تکواندو فیډریشن ستونزې بولي. بلخوا نثار احمد بهاوي چې په دواړو فیډریشنونو کې د فساد موجودیت نه ردوي، خو له دواړو لورو غواړي چې تفاهم سره وکړي. روح الله نیکپا او نثار احمد بهاوي چې د لومړي ځل لپاره یې په نړیوالو سیالیو کې افغانستان وځلوه، اوس د تکواندو په فدراسیون کې له شته ستونزو کړیږي. نیکپا چې اوس له هېواده بهر ژوند کوي، خپل دغه اقدام د تکواندو فدراسیون کړنو ته اعتراض بولي او وایي څو پورې چې دغه ستونزه نه وي حل شوي، په هیڅ راز سیالیو کې به ګډون ونه کړي. مشکلات چند ساله بود که متاسفانه بعضی از
خائنین برتون بگویم بعضی از بعضی کسایی که احساس ندارن آمده بودن در رأس فدراسیون ما و متأسفانه مانع پیشرفت ما شده بودن، مانع پیشرفت دیگر ورزشکار ما هم می شدن. بلخوان سر احمد بهاوی وی اوست دی وقت دی چه مبارزه وشی او راتلونکی تحیل من اوستو. بیاین هر دو طرف یک جاش همین انتخابات برگزار کنین، هر کس حق بود او برنده میشه. اگر واقعا دوزی کرده بودن، ما تقاضا میکنم، خواهش میکنم کلا به مجازات اعمال خود برسن تا سبا روز کسی دیگر نتونه دوزی کرده زیارت. اگر بخشش شوه بعدن کسی دیگر جرات ازیره میکنه که باز هم بیاید دوزی کنه. دا په داسې حال کې ده چې د تکواندو مډال راوړونکو له دوه اونیو را په دې خوا د تحسن خیمې وهلي او په دې توګه غواړي چې دولت ورزش او ورزشکارانو ته پاملرنه وکړي. ګران لیدونکو، له آریانا څخه د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر لږ ځنډ وروسته له آریانا نیوز څخه په یو بحث سره خبري ټولګه دوام لري. ستاسو د ملتیا په هیله.